سره لګی ما دا مرګری میرا اونکړی ټول ماشاءالله تیار خور را دناس دی او سوګه دغه بالکل ګوته نه وڑی یو عمران خان دی یو عمران دی ټول انګوري عمران دی ټول انګوري خورل دا بګه تماشا وکنا ته تمخ کې چدا ویچ دی بګه وساجی دا وسره وړی بیا وساجی دا اسمر د کاندل یو کی اسمر د ځان میرا د کنټرول کړه دی شکر وباسا چغک د دنه کوما دا ایبراد وی دا دا می دا مرګری را ټول کړی دی او ماشا الله ټول تیار خور دی سب کی ود دی سیخ دی او مائنڈ نه کی تا خیر کیمرې نشه دی ول ود دی نو څه چل دی دغه خدای نه دی خدمت کوی بس یره خدمت یو که ساره سلور په لچس کړی دی خدمت کړی دی وزیر نه دا نه شکر خرچہ ما کړی دا او دا زما یاران دی نہ او چکه یرا وکاسته غبه کنه دی راغلی عرفان دی غبه کنه دی راغلی اله کارو خبزارا کې کنا دیکه سو بدرنګ نه چی مړه هو لره ته وایو ډیر ډیر مبارک شپ ایڈوانس کی غوالدا دی داسې ټول مرګی چې کوم په دې کنټری کې دی اوټ اف کنټری دی زمونږه هغه دی ټول لره یوځی شي او دا غ شانتی هغه ته مونږه دی خپل ملګرو طرف نه یو سلام پېښ کو او کوشش وکړو چې ان شاء الله تاسو دوباره ټول کو خپل دی غونډه تمراول او دا غ شانتی دا ځړې خنداګانې څنګه چې دا مونږ سره په بس کې دا وزیر بای راتلو نن سبا ډاکټر دی امین چې دا پیپل کې نو سر سو په چې بس نه نو کوشش نو زموږ د بس بډیر په غوېما کې را روانو چې کله پیرانو منډر اور سي مونږ چې وزیر کوشش شو شکر دی کلاس کې خدا سي نور کا سانو هغه سر پرزنت نه دی یو پکې احسان او دا پکې دا شانتي امین بای دی دا وزیر او اسد نو دا سي پکې ډیر کا سانو خدا دوه چې تکم ولاړ دی او دا سي کم دا تیارې کی ټول ملګری او دا صالح بای دی چې کم دی دا سکول ټایم نه یو کې ته تلو اوس واپس را لولو نو دا سی ډیر ملګری شه دا او دا سبا فساد دا ټول ملګرو ته مونږه سلامونه پېښ کو او چې کوم ځای کې زموږ خپل کلاس ویلو دي نو هغه چې دا غونډه وي نو بس هغه بلازم نه خفه کی هو کوشش وکړو ان شاء الله تاسو را ټول کو او انصاف نیوز والا ډیر ډیر مننه چې مونږ را لمو خپل ټایم را کو ډیر مننه
الرحمن الرحیم زی ممنیاست تاسو ګوره پښتونخوا انصاف نیوز اقدرمن په دی وخت کې مونږه د تحصیل کاټلنګ بابوزو ګډی ریس هاوس کې موجود یو. دلته هغه ملګری زموږ سره موجود دی چې کم د 2009 نه د 10 کلاس نه ته د یو بل سره ملاقات نه دی شوی. نو هغه نن په 2022 نن 9 اگست باندې په ګډی ریس هاوس په دې ځای کې راجمع شوی دی. اوس سره خبرې اترې هم کوو او چې هغوی په کوم کوم جوابونه دي او څه څه کاروبارونه کوي او د هغوی هغه چې کوم محفل دی کوم رونقونه دي هغه به هم تاسو سره شریکوو. زموږ سره اوس نوم دے ایکسپورٹ اسکول اسٹوڈنٹ ہم سابقہ دے ٹیم کے بائیزی سرجیکل سینٹر کاٹلنگ اگی اونر ایما لوکل پالیٹکس ہم کوم نن دے رخل موقع دا زنگ دی مرگرو پروگرام ارینج کرے دے دا مونگا دا ایکسپورٹ پبلک اسکول کاٹلنگ 2010 چکم بیچ فارغ شو دا اگی مونگا مرگریو ز دے خپل مرگرو شکریہ دا کوم چاچا پروگرام ارینج کرے دے کہ دیکھیے سمرگر مونگا یو بل سر ملاقات کی گی کو سمرگری مونگا لس دو لس کال بعد یو بل سر میلو شو تو کم و مرگرو چھ پدے کے دا پروگرام جوڑا دا پرا سوچ کر بیا دل تک مونگا راغون کرو دا غیر شکریہ ادا کوم او ان شاء اللہ امید لرم چھ داس مخ کے بمونگا اس پروگرام ارینج کرو او یو بل سر بدا سے ناستے پروگرام جوڑو ڈیرا مہربانی. بسم اللہ الرحمن الرحیم زمانم وزیر الدین دے دا مونگ دل تک یو غنڈا را جوڑا کلا پا بابوزو گڑی ہاؤس کے
ټول د میټریک ملګری یو. مونږه په 2009-10 کې چې کم دینو میټریک کړو او ډیر خوشاله شو او ټول ملګری ان شاء الله راغلی. ډیر پکې نه دی راغلی، هغه ډیر مس کو ان شاء الله تعالی. هغه ته به مونږه په واتس اپ په ذریعہ باندې دا هر څه سند کو او هغه هم ښه انجوای وکړي د دینه. او زه شکریا ادا کوم د پښتونخوا انصاف نیوز والا چې دوی مونږ له ټایم راکا او مونږ دلته رااله. او د دې ملګرو سره چې میلو شو دا مختلف شعبو ته تللی دي او ډیرو خوندې وکړو، ډیره مزه وکړه. د دې ټول کریډټ هغه مونږ خپل سټاف ته ورکو، زمونږ ټیچرس چې کوم دي، زمونږ په اکسفورډ پبلک سکول کاټلنګ کې میټریک کړی وو، زمونږ پرنسپل یوسف خان صاحب وو. دا ټول کریډټ مونږ هغه ته ورکو چې هغوی دومره محنت کړی دی او د هغې نن دا رنګ راوړلې دی او ډیرو خوندې وکړو. په سټاف کې زمونږ سره شامل اختر ګل صاحب وو، نو هغه ته هم دا کریډټ ورکو. په یو وسیع الرحمان سیلاب صاحب وو، نواب خان صاحب وو، عاصم صاحب وو، بغزادہ صاحب وو، خالد صاحب وو، دغه شان نور هم سٹاپ مونږ ټول نمونه نشو اغستی، خو برخل دغه ټول ته مونږ دا کریډټ ورکو. او ډیرو خوندې وکړو. مراد نبی صاحب وو، تاج نبی صاحب وو. نو بس دغه یو څو خبرې دي زماره طرف، ډیره خبرې خو نه راځي. او ستاسو ډیره شکریا ادا کوم، د دې ملګرو سره میلو شو او ډیر خوندې وکړو، ډیره مزه وکړو. د دوی ډیره شکریا ادا کوم چې دوی دا ټایم وباسو. او را روان 14 اگست دی، نو ایڈوانس کې ټول ته 14 اگست مبارکي ورکوم. او دا میسج یو پیره بیا ورکوم، دا خو ما په دې شیشه ورکړیو چې د هوایی فایرنګ نه تاسو چې کم دینو اجتناب وکړي. دا ډیره ښه خبره ده، ډیره مننه. السلام علیکم. اندره فلا موس کېډ اس ان 12 پونس فرست اف ال وی ار تیم ټو ال ډډ اس گیون اس پاور ټو کم هیر اینڈ ال پاس اپ گریڈڈ مینز دیٹ 12 اس پاس دیٹ فرینڈ سپنڈ میٹ ون انদার اینڈ افٹر لانگ ٹائم دے میٹ ون انদার اینڈ دیئر ار سچ فرینڈ دیم دیئر ڈاکٹرز اینڈ هو ار انجینئرز اینڈ هو ار ان ڈفرنٹ جابس بٹ وی ہیو سم ٹو اسپیشل فرینڈس امین اینڈ وزیر الدین ہو میڈ اس پروگرام ہو آر دا کلیکٹرز آف پروگرام دا ایڈمنسٹریٹر آف پروگرامس ڈے میڈ پروگرام ویئر دے ایڈمنسٹریٹ اینڈ وی ہیو مینی سچ ڈاکٹرز اینڈ وی ہیو سچ انجینئرس اینڈ سو پلیئر اینڈ ایٹس گریٹ دیٹ دے ہیو کم ہیئر اینڈ انٹرڈ بیوٹیفل لوکیشن اینڈ آل آف اس ہیو گریٹ ہیئر اینڈ فسٹ آف آل یو ٹاک اباؤٹ وزیر that he is the worker of this area in the tax and trusting at a medical line and he does everything for this area and he does for a very pair of people and greatly and greatly contributed and appeal have said and we have said Dr. Asad he needs not admiration, admirable person and admirable doctor and he got very good degree and he had optimist and bit and good optimist and he does work for this area and he now open a branch and a clinic in the Kartlang and inshallah for allah for the sake the love of allah and you can come to his clinic and he can solve your every problem eye problem and you should he is competent person and after that we are thankful to Pakhtunkhwa News and who works for this area and who gave us a different news and who gave us news time to time and we are thankful to him and need in that admiration also lambe zed Pakhtunkhwa insaf news dear shukriya da ko much di mungla coverage ra ko او په ډیر لنډ تنگ وخت کې چې کم دی دی موږ خپل ټایم راکو او هغه نه پس د خپل راتلونکو چې څومره ملګری دي ټولو شکریا ادا کوم چې ټول چې کم دی ډیر زیات بیزی سکیجول باوجود هم چې کم دی موږ ټایم راکو دا پروګرام زموږ یو څو ملګری د دې درغه سره چې کم دی د دې چې کم کوششونه وکاوې شو دا هغه په بیس باندې چې کم دی دا زه ډاکټر اسد الله ما او زما اوس ریسنتلی نن سبا چې کم دی جاب تیمرګر ټیچنګ هاسپټل کې دی او اوس ما تقریبا یو هفته مخکې چې کم دی کاټلنګ کې خپل کلینیک اوپن کو هلته چې کم دی ما سٹارټ واغستو چې خپل علاقې خلکو خدمت وشي او د خپل انټروډکشن نه بعد به زه دا وایم چې زمونږ د ملګري چې څومره رایوزې شوې دي والله ډیر زیات خوشحالي ورځ ده، ډیر زیات دغه دي کم ملګري مزاکونه کوي یو بل سره خنداګانې خوشحالي هغه ټول زوړ وختونه چې کم دی را یادوي او هغه کمې خبرې چې کوي یو بل ته نو هغه مونږ ته ټول هغه احساس راکوي چې مونږ لکه بالکل اوس هم د میټرک په کلاس کې ناس یو او دین علاوه چې کم دی زه خپل چې د سیمې خلک کم دي څومره علاقې خلک دي هغې ته دا میسج او پیغام ورکول غواړم چې دغه شانتي اکټیویټیز چې کوم دي پوزېټیو اکټیویټیز دي او دا ډېر زیات خوند کوي او دا چې کوم دی انسان هغه لکه وی کنه وی ژوند کې چې کوم دی یو خوشحالي راولي د انسان هغه زړه خوشاله شي تسلی میلاو شي سکون میلاو شي چې یاره زما هم دا شانتي ملګري شته دی په مختلف فیلډس کې دي په مختلف یو بل نه خبر شي خلک او بل دا چې سړی ته لکه دا احساس وشي چې یاره زما یو ملګری دی دی به زما چېرته په کار راشي د اوسه پورې چې کوم دی لکه د 12 کاله کې زمونږ چې را څومره ملګري دي د زیات
70 کسانو ماته پته نشته نو کنه وسه پوری دا اوس چې موږ دوباره ملو شو ماته پته ولګی دا چې کم کم کس په کم فیلډ کې ده او په کم ځای کې زما په کار راتلی شي. نو زه ټول خلکو ته چې کم ده دا رغه کوم چې دا شانتي ملګری چې کم ده نن سبا خو سوشل میډیا دا او د سوشل میډیا په وساتت باندې چې کم ده خلک یو بل سره ملاقاتونه او دغه اسان دي لکه اس قسم مشکل شته نه. نو داسې قسم اکټیویټیز چیرنج کیږي نو دا ډیر زیات د دې علاقې او د دې سیمې لپاره چې کم ده خر ول ده. خالي زمونږ دې ملګرو کې چې کم ده مونږ چې په میټرک کې لکه مونږ میټرک کو مونږ یو بل نه جدا شو نو اوس چې زما ملاقات شو دې ملګرو نه ما سم ملګری داسې و چې راغی نه ما تپوسونه وکړل چې تاسو کم کم فیلډ کې. نو ډیر ملګری پکې داسې دي چې هغه لاړل بیا ایف ایس سی لا بیا یونیورسټو ته ایف دغه وکړه سر ډاکټران شو سر چې کم ده انجینیرنګ یونیورسټو ته لاړ سر چې کم ده بی ایس ایم ایس وغیرہ وکړو ٹیچنگ سائٹ ته لاړل او مختلف شعبے چې کم ده خپل خپل اپنا وکړي. نو ولا ډیر زیات خون کوي چې هغه لکه مطلب چې مونږ جدا کیدو او هغه ټایم کې چې کم ده مونږ ټول یو فیلڈ سره تعلق مونږ میٹرک کو په سائنس کې او اوس چې کم ده دوباره زمونږ کم ملاقات کیږي نو مختلف شعبو والا ملګری زمونږ سره دي په دې کې موجود دي. نو دا زمونږ ټیچرانو زمونږ چې څومره استادانو داغي دغه دي داغي محنت او هغه چې کم ده رنگ راوړو ټول ملګری چې کم ده الحمدلله په ځای باندې دي او زمونږ ټیچرانو کې چې کم ده خاص کر زمونږ ټول ټیچران یادېږي خو چې کم ټیچرانو زمونږ سره ډیر زیات خواري کړې وه پاغې کې چې کم ده بغزاده صاحب دی زمونږ پرنسپل یوسف خان صاحب وو اکسفورد پبلک اسکول کاټلن چې کم پرنسپل وو هغه نه علاوه اختر ګل صاحب وو وسیع الرحمن سیلاب صاحب وو او د هغه نه علاوه چې کم ده نواب خان صاحب وو او هغه نه علاوه زمونږ سره چې کم ده سردار نبی صاحب وو او تاج نبی صاحب وو دا زمونږ ټول ټیچرانو د ټول مونږ ته چې کم ده سبق خېلې دي او د دوی د برکت چې کم ده مونږ اوس په دې لیول ده. زمونږ چې کوم غونډه راوځي شوې ده دا د 2010 بیچ او 2010 کې زمونږ فری شو دا غینه بس ملګری بیا یو طرف ته لاړ شي سبل طرف ته لاړ شي خو زمونږ یو څو ملګری داسې دي چې هغوی دا غونډه غواړي راټولېږي دې ځینو ته. نو هغوی دا کوشش وکړو زمونږ ملګری ټول ټول کړل 12 سال بعد لږ ټایم نه دی. نو په دې کې څوک چې دی یو ځای ته لاړ شي څوک بل ځای ته لاړ شي څوک پخه ښځینو کې څوک انجینیر دی څوک ډاکټر دی څوک بزنس مین دی څوک منیجر دی. نو چې دا ولیدل نو ډیر خوشحاله شو پخه ښځینو دی الله دې ښځاتی او د پښتونخوا انصاف نیوز ډیره ډیره مننه چې مونږ دی بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو مرګرو ته هرکلی ویمه نکم مرګری چې راغلی دي او ډیره ډیره مننه چې دوی راغون شو او د امینه او د ډاکټر ډیر ښه پروګرام ارینج کو. کوم ډاکټر دی؟ دا وزیر ډاکټر کنه یار. تاسو ډاکټر دی مړه تاسو ډاکټر دی دا دوه ښه پروګرام ارینج کو لکه مونږ ډیر کوشش مونږ د مرګرو ډیر راغون دي دوی کوشش کو خو سمې ونه خوړو لکه داسې مرګری خو پکې سزنګ سره بار بار ملاوي خو داسې مرګری چې غاړو مونږ لیدلیم نه دي دا اوسه پورې لکه چې زنګ دا کې لاس پیلو چې کوم تلی دي نو لکه هغه اوس مونږ ولیدل نو سپور مونږ ولیدل دا کوم مرګر چې زمونږ سره په دې پروګرام کې نه دي شریک شي نو دا غي کمی مخصوصو او دا کم 14 اگست پروگرام چې ان شاء الله روانه 14 اگست ته نو پدې کې مونږ بیا کوشش کوو چې ټول را یوځې شو که خیری او ټول ټای اډوانس 14 اگست مبارکي ورکړو. الرحمن الرحیم دا عمران چې دی دا زموږ یو خاص ملګری دی او دې لیکچرر دی خو دې اکثر لکه په سایکل راځي کنه دې موټر سایکل پکاره او احسان چې دې کټو خو ودی مزیدار تیار کرے او دا موقع دے خدے بیا بیا راولی او ډیر کولی پروګرام دی او دې ټول کریډټ چې امین صاحب ته زی دې بابا ګور سم سي دا سره کولی دی علی مونږ خپل ټول د میټریک مرګ راټول شو یو دلته پروګرام دی په بابوزو غړی هاوس کې او تقریبا ډیر مرګری موجود یو کو یو نیم پکې میسي هغه ملک نه باري سم مجبوري وي
زمونگا ډیره د خوشاله موقع را ټول مرګری دا 2010 میټریک ول مرګری ټول اټول شوی دی دا ټول خپل کړه سره کړی دا کړی دی او ډیر مزه کی پروگرام ډیر مزه وکړه دی کی زمونږ صدا سي مرګری چې هغه په ملکی نشتا په علاقه کې نشتا نو ټول ته زمونږ دا پروگرام ډالې دی هغه نشو را رسیدلې ټول ته سلام وایو او مطلب تاسو په سوشل میډیا په وسادت سره دا چې کم دی انجای کی دا زای چې کم دی کنه دا بابوزای غړی دا ډیر زیات کولې لوکیشن دی ډیر لکه هر لحاظ سره زو ګورم دا ماحول ګورم دلته چې کم دی خوږی هواګانې ګورم او کولې موسم ګورم دا شینکی وینم نو ډیر کولې زای دی خو د لارې په لحاظ سره ډیر زیات خراب دی نو زما چې کم دی د حکومتي وخت دا دغه دی درخواست دی چې دې لارې باره کې څه وکړي چې دا ټورست لپاره چې کم دی یو ګیدرینګ لپاره ډېر بهترین ځای دی نو که دا اوسو نو دا به ډېر زیات خوشی.